ته هم هره میاشت د خپلې وظیفې معاش اخلې خو د میاشتې تر پایه نه پوهېږې پیسې دې چیرې لاړې. هر ځل همغه وعده کوې چې دا ځل به سپما وکړم خو بیا هم صفر پاتې کېږې. راځه نن د دې مشکل حل لاره در وښایم. پیسې سپمول د ډېرو پیسو درلودل نه دي، دا د هوښیار مصرف راز دی. لومړی کار دا وکړه هره میاشت د پیسو لږه برخه وساته، حتی که 5 سلنه وي. دا کوچنی ګام به ستا تر ټولو لوی بدلون شي. دویم، زده کړه څه شی درته پکار دی. مخکې له دې چې یو شی واخلې له ځان وپوښته دا شی ستا ضرورت دی یا که خواهش. آیا دا په رښتیا راته پکار دی که یوازې زړه پرې خوشحالیږي؟ همدغه فکر به دې له بې ځایه لګښتونو وژغوري. دریم، خپل هر مصرف ولیکه، ځکه همدغه کوچني مصرفونه دي چې ستا معاش ورکوي. او دا ساده قانون په یاد ولره، خپل ټول معاش دې تقسیم کړه. مثلا 50 سلنه د اړتیاو لپاره، 30 سلنه د خوښیو لپاره او 20 سلنه د سپما لپاره. ټول لګښتونه دې حساب کړه، یوه ورځ یې تنظیم کړه او ته به پوه شې هر افغانۍ چیرې ځي. پیسې سپمول کوم بخت نه ده، دا یو د ژوند نظم دی. د لګښتونو پلان درته مالی آرام درکوي. یاد ولره د ورځې 10 افغانۍ وساته، د کال په پای کې به زرګونه لرې.